بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو محصلینو خویندو ورونو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. دا چې زمونږ د میراث حقوقو مضمون درس نن ان شاء الله د اخرنۍ میاشتې درس وایو چې هغه د نیکه میراث دی. موږ په درس کې مخکې ویلي وو چې نیکه د عصبیت پرته هغه وخت د فرضیت پر اساس برخه وړي کله چې پلار مړي. نو کله که پلار مړي او د پلار په ځای بیا نیکه برخه اخلي، د نیکه میراث دوه حالت لري. څلور حالت دي چې په هغې کې نیکه د پلار سره په میراث کې فرق لري، یو شان دی، او دوه حالت دي چې په هغې کې بیا د نیکه میراث د پلار د میراث سره فرق لري. هغه څلور حالات چې په هغې کې نیکه له پلار سره یو شان میراث وړي، په هغې کې لومړنی حالت هغه دا دی چې لکه څنګه چې پلار د مړي د نارینه اولاد په موجودیت کې سدس یا شپږمه برخه اخلي، دغه رنګه نیکه هم د مړي د نارینه اولاد په موجودیت کې شپږمه برخه اخلي. مثلا یو سړی مړ کیږي، له هغه څخه دوه زامن پاتې کیږي، زوی او بل زوی دی او پلار دی او مور یې ده، ښځه یې ده. د مسلې د حل لپاره ګورو. دا چې په دې مسله کې زوی ګورو د پلار سره زوی را زامن د پلار د زامنو په موجودیت کې راغلي، نو د زامنو په موجودیت کې پلار عاصب نشي ګرځېدلی، ځکه لومړنی عاصب په عصباتو کې موږ ویلی وو لومړنی عاصب زوی دی. نو چې زوی موجودي پلار عاصب نشي ګرځېدلی، نو دا زامن دلته دواړه عاصبان دي، دوی ته عین لیکو دا عاصبان دي. پلار د دې زامنو په موجودیت کې یو پر شپږ برخه اخلي، مور هم یو پر شپږ برخه اخلي، ځکه د مړي اولاد شته چې اولاد شته یو پر شپږ برخه اخلي، او د ښځې برخه دلته یو پر اته ده، ځکه د مړي د اولاد په موجودیت کې ښځه یو پر اته برخه اخلو. راځو د مسلې د حل لپاره. مخارج موږ لرو، یو شپږ، بل مخرج هم شپږ دی او بل مخرج اته دی. د دواړه شپږ یو بل سره تماثل لري، یو شان دي، نو دواړو نه یو اخلو، په یو باندې کراس کش کوو، شپږ او اته پاتې شو. د شپږو او اتو مخرج مخکې هم موږ معلوم کړی او څلېرویشت راځي، ځکه شپږ هغه هم په دوو باندې پوره تقسیمیږي چې درې راځي، اته هم په دوو باندې پوره تقسیمیږي چې هغه څلور راځي. نو د طرفینو یا د وسطینو د ضرب حاصل هغه اصل د مسلې ګرځوو. مثلا څلور ضرب شپږ څلېرویشت او اته ضرب درې دا هم څلېرویشت راځي. نو مسله څلېرویشت نه شروع کوو. راځو څلېرویشت تقسیم شپږ درې او درې ضرب یو درې، همدارنګه څلېرویشت تقسیم شپږ درې، څلېرویشت تقسیم شپږ څلور راځي او څلور ضرب یو څلور، همدارنګه بیا څلېرویشت تقسیم شپږ څلور، څلور ضرب یو څلور، او څلېرویشت تقسیم اته درې، درې ضرب یو درې او څلور، اووه او څلور یولس، څلېرویشت نه چې یولس لرې کړو دیارلس پاتې شو، دوه زامنو ته شریک دیارلس برخې پاتې کېږي. دا چې د زامنو برخه موږ معلومه کړي، ځکه زامن دوه دي او برخې دیارلس دي چې د دوی ترمنځ پوره او په کامله توګه تقسیم کړی شي. راځو د زامنو د تعداد او د هغوی د مشترکې برخې ترمنځ نسبت ګورو. د زامنو تعداد هغه دوه دی، دوه زامن دي، او برخې مشترکه برخه هغه دیارلس ده. د دیارلسو د دوو ترمنځ دوه نسبته موږ ویلی ګورو، یا توافق او یا تباین. که چیرې د دواړو ترمنځ موږ وګورو چې توافق نشته دی، ځکه داسې یو عدد نشته چې په هغې باندې د هم دوه پوره تقسیم شي او هم د په دیارلس پوره تقسیم شي. نو ګورو چې د دواړو ترمنځ تباین موجود دی، او د تباین په صورت کې د سرونو تعداد یا د اشخاصو تعداد راخلو ضریب د مسلې ګرځو، نو دوه ضریب د مسلې ګرځو. مسلې د حل او د فصل لپاره 2040 اته څلوېښت راځي،
او 2 ضرب 14 شپږ راځي دواړه زامنو جدا جدا 14 برخې رسیږي 14 د یو رسیږي 14 د بل ځکه 14 شپږ راځي شپږ چې په 2 زامنو تقسیم کې د دواړو 14 برخې رسیږي او 2 په 4 کې 8 بیا 2 په 4 کې 8 او 2 په 3 کې شپږ اوس ګورو مسله امتحانو شپږ او 8 14 8 2 شو 3 15 شو 14 8 40 مسله زمونږ یعنی دغه حالت و د پلار د برخې لومړنی حالت چې د نارینه اولاد په موجودت کې 1 پر شپږ وړي که چیرې د دې پلار پر ځای پلار نه و او د پلار پر ځای موږ نیکه فرض کړو پلار نشته نیکه دی نیکه هم په همدغه مسله کې د پلار په شان 1 پر شپږ برخه اخلي نو که چیرې د پلار په ځای نیکه په دې مسله کې بیا هم د مسلې حل همدغه دی ځکه په دې حالت کې نیکه د پلار په شان دی دویم حالت چې په هغې کې نیکه د پلار په شان دی هغه د لکه څنګه چې پلار د ښځینه اولاد په موجودیت کې هم 1 پر شپږ برخه وړي او هم عاصب ګرځېږي دغسې نیکه هم د نارینه ښځینه اولاد په موجودیت کې هم 1 پر شپږ برخه وړي او هم عاصب ګرځېږي مثلا یو مسله کې یو سړی مړ دی د هغه پلار پاتې دی مور یې پاتې ده او خاوند یې پاتې دی ښځه مړه ده هلته هم سړی مړ که دلته به ښځه مړه کړو چې خلک خفه نه شي چې همدا سړي مړه کوئ او ورسره لور پاتې ده نو اوس دلته د مسلې د حل دپاره ګورو پلار په دې حالت کې 1 پر شپږ برخه وړي ځکه لور موجوده ده خو د 1 پر شپږ برخې سره سره عاصب هم دی 1 پر شپږ برخه مړي او ورسره جمع عین د عاصب معنا ورکوي 1 پر شپږ برخه مړي او ورسره عاصب هم دی ځکه د پلار نه پرته په دې وارثانو کې بل نږدې عاصب نشته دی خاوند عاصب کېدلی نه شي یوازې پلار دی چې هغه عاصب کېدلی شي نو په دې وجه باندې هم 1 پر شپږ خپله فرضي حصه وړي او هم ورسره عاصب دی او همدارنګه مور 1 پر شپږ برخه وړي ځکه د موږ ویلي وو چې د مړي د اولاد په موجودت کې ښځه مور 1 پر شپږ برخه وړي او دلته د مړي اولاد شته چې هغه لور ده همدارنګه خاوند 1 پر 4 برخه وړي ځکه د مړي لور اولاد شته او د مړي د اولاد د موجودیت په سبب کې خاوند 1 پر 4 برخه وړي او لور 1 پر 2 برخه وړي ځکه موږ ویلي وو چې کله لور یوه هغه 1 پر 2 برخه اخلي راځو مخارج اخلو یو مخرج شپږ دی بل هم شپږ دی بل 4 او 2 اوس دلته د دواړو شپږو ترمنځ تماثل موجود دی یو شپږ باندې کرښه کش کوو شپږ 4 او 2 پاتې شو همدارنګه که دې ته وګورو 2 هم په 4 کې داخل دی هم په شپږو کې داخل دی 2 باندې کرښه کش کوو شپږ او 4 پاتې شو دواړو ترمنځ توافق شته شپږ هم په 2 باندې پوره تقسیمېدلی شي چې 3 راځي 4 هم په 2 باندې پوره تقسیمېدلی شي چې 2 راځي نو د طرفینو چې شپږ او 2 راځي یا د وسطینو چې 4 او 3 راځي د ضرب حاصل د اصل د مسلې د شپږ ضرب 2 هم 12 راځي او 4 ضرب 3 هم 12 راځي نو مشترک مخرج یا اصل د مسلې هغه 12 نیسو اوس راځو د مسلې د حل لپاره 12 تقسیم شپږ 2 او 2 ضرب 1 2 12 تقسیم شپږ 2 راځي 2 ضرب 1 2 همدارنګه 12 تقسیم 4 3 په یو کې 3 او 12 تقسیم 2 شپږ په یو کې شپږ ګورو شپږ او 3 9 او 2 11 او 2 14 عاصب منګه د عاصبانو په برخه کې ویلي وو چې عاصب د ذوی الفروض د برخو د تقسیم څخه وروسته که څه شپات شو عاصب ته رسیږي او دلته د پلار د وارثانو برخې د اصل برخې څخه کم څومره چې موږ مال تقسیم کړی له هغې څخه د وارثانو برخه زیاتیږي چې دې حالت ته عول وایي عول باندې موږ بحث کړی و نو په دې حالت کې پلار ته هماغه صرف د فرضیت حصه ورسېده بلکې د هغې نه هم کمه رسیږي عاصبیت کې ورته چې شپاتی نه شو ځکه موږ که وګورو شپږ او 3 9 راځي 9 او 2 11 او 2 14 راځي نو دې حالت ته عول وایي او عول موږ ویلو چې د عول په حالت کې مشکل اسانه دی زمونږ برخې 14 پکار دي او موږ ټول مال په 12 برخو تقسیم کړی نو په 12 نه تقسیمو په 14 برخو تقسیمو 2 به پکې د پلار شي 2 به د مور شي او 3 به د خاوند برخه شي او شپږ به د لور شي په دې حالت کې لور شپږ برخې اخلي یعنی د ټول مال نیمایي لور اخلي او نور پلار او خاوند او مور هغه بیا د کمه برخه اخلي
اوس کچری یعنی دا د دویم حالت و د نیکه د برخې موږ ویل چې نیکه په دویم هغه حالت کې لکه څنګه چې پلار د خزینه اولاد سره هم عاصب دی هم یو پر شپږ برخه وړي او هم ورسره عاصب دی دغه رنګ نیکه هم د پلار په شان کچری یعنی معنا دا که پلار نه و او د پلار په ځای نیکه و نیکه په دغه حالت کې هم یو پر شپږ برخه اخیسته او هم ورسره عاصب وي د مسلې حل هم دغه شان دی دریم حالت هغه حالت چې پاغي کې پلار د نیکه د پلار په شان برخه اخلي هغه حالت دی چې کله د مړي وارث نه موجود او یو اولاد مونږ لري نه خزینه او نه نارینه اولاد ولري په دغه حالت کې موږ ویلو چې پلار عاصب ګرځي مثلا یو سړی مړ کیږي دغه مور پاتې کیږي دوه خويندې پاتې کیږي او پلار پاتې کیږي په دې حالت کې مور یو پر شپږ برخه اخلي ځکه دلته د اولاد او یا د دوه خويندو پښتون موجودت کې مور یو پر شپږ برخه اخلي او د خويندو برخه چې دوه خويندې دي خو پلار موجود دی د پلار په موجودت کې خويندې برخه نه لري ځکه د کله چې منګ ویلو چې کله او مړی چې کله کلاله و بیا په هغه صورت کې خويندې برخه لري او چې مړی کلاله نه خويندې برخه نشي اخیستلی ځکه دلته پلار شته د مړي او چې کله د مړي پلار موجود وي مړی کلاله نه حسابېږي او چې کلاله نه خويندې پکې برخه نه لري نو دا دې وخت کې محجوبې دي برخه نه لري او پلار دې وخت کې عاصب دی ځکه د مړي اولاد نشته دی عاصب دی نو عین ورته څه مخې ته لیکو مثلا شپږ مخرج د شپږو نه شروع کړو شپږ تقسیم شپږ یو په یو کې یو د دوی شو دوی خو برخه نه لري څو شپږو نه چې یو برخه کټ کو پنځه پاتې کېږي پنځه برخې پلار ته پاتې شو اوس په دې حالت کې پلار عاصب دی همدارنګه یعنې دا دریم حالت موږ ویل چې نیکه هم د پلار په شان دی که چیرې پلار نه و او د پلار په ځای نیکه وای بیا هم نیکه هم همدغسې مسله حل کېږي او د پلار په شان برخه اخلي څلورم هغه حالت چې په هغې کې نیکه د پلار سره یو شان برخه اخلي هغه حالت یعنی لکه څنګه چې پلار د مور د طرفه خويندې محجوبه وي په دغه ډول نیکه هم د مور د طرفه خويندې محجوبه وي مثلا یو سړی مړ کېږي د هغه پلار او مور او ښځه او خور بله خور دوه خويندې لري د مور د طرفه او پلار لري او سړی مړ کېږي او مور لري او ښځه لري په دې حالت کې د پلار برخه بل عاصب نشته او مونږ دا ویلي وو چې کله د مړي اولاد نارینه نه موجود د نارینه اولاد په نه موجودیت کې پلار عاصب ګرځي دلته ورته عین لیکو په دې حالت کې د عاصب ګرځي مور یو پر شپږ برخه اخلي ځکه دلته دوه خويندې موجودې دي نو چې دوه خويندې موجودې مور یو پر شپږ برخه اخلي او د ښځې برخه یو پر څلور ځکه د مړي اولاد نشته نو برخه یو پر څلور راځي او دوه خويندې د مور د طرفه خويندې دي دا نو د پلار په سبب باندې د مور د طرفه خويندې هغه محجوبېږي برخه نه لري راځو د مسلې د حل دپاره مخارج یو شپږ دی بل څلور دی د شپږو د څلورو دواړه توافق کوي په دوو باندې شپږ تقسیم دوه درې راځي او څلور تقسیم دوه هم دوه راځي نو د طرفینو او یا وسطینو د ضرب حاصل شپږ په څلور په دوو کې هم 12 راځي او څلور په دریو کې هم 12 راځي نو مثلا 12 نه شروع کوو 12 تقسیم شپږ دوه ضرب یو دوه 12 تقسیم څلور درې په یو کې درې درې او دوه پنځه راځي چې 12 نه کټ کوو و باقي شو عاصب باقي برخه اخلي و برخه د پلار کېږي دلته خويندې د مور د طرفه خويندې هغه د پلار په سبب باندې محجوبې دي نو لکه څنګه چې د پلار په سبب باندې د مور طرفه خويندې محجوبې دي دغسې د نیکه په سبب باندې هم محجوبېدلی شي معنا ده چې که چیرې د پلار په ځای نیکه وای نیکه هم د مور د طرفه خويندې محجوبولې مسله په همدې ترتیب حل کېږي راځو دوه هغه حالات دا څلور هغه حالات و چې په دې کې نیکه او پلار دواړه یو شان برخه اخلي راځو دویم هغه حالاتو ته
چې په هغې کې نیکه د پلار سره فرق لري په میراث کې هغه لومړی د امرتینو په مسله کې د امرتینو مسله مخکې موږ نه ده ویلي امرتینو مسله هغه مسئلې ته وایي چې کله پلار او مور د ښځې یا د خاوند سره ښځې یا خاوند سره پلار او مور ځان ته په میراث کې راشي په دغسې حالت کې مور د پلار سره مور د باقی مال دریمه برخه اخلي او د نیکه سره د ټول مال دریمه برخه اخلي دومره فرق دی د امرتینو په مسله کې مور له پلار سره د باقی مال دریمه برخه اخلي خو له نیکه سره د ټول مال دریمه برخه اخلي مثلا مسله حل کوو لومړی د پلار سره مسله حل کوو مثلا یو سړی مړ کیږي د هغه مور پاتې کیږي ښځه پاتې کیږي او پلار پاتې کیږي همدا درې وارثان لري په دې حالت کې مور یو پر درې برخه لري ځکه د مړي اولاد نشته چې اولاد نشته مور یو پر درې برخه اخلي او ښځه یو پر څلور برخه اخلي ځکه د مړي اولاد نشته چې اولاد نه یو پر څلور برخه اخلي پلار په دغه حالت کې عاصب دی ځکه چې کله د مړي اولاد نه موجود نارینه پلار عاصب ګرځېږي د مسلې مخارج یو درې دی او بل څلور دی د دریو د څلورو ترمنځ نه تداخل شته نه تماثل او نه توافق معنا ده چې دوی دواړو ترمنځ تباین دی نو تباین په صورت کې دواړه ضربه و درې ضربې څلور 12 راځي مخرج 12 راځي 12 تقسیم 3 څلور په یو کې څلور او 12 تقسیم څلور 3 په یو کې 3 پلار د پاره څلور او 3 و راځي 15 برخې پلار ته پاتې شي دې مسأله کې یعنی په دغه حالت کې مور د ټول مال دریمه برخه نه بلکې د باقی مال دریمه برخه وړي یعنی دا مسأله غلطه ده د دې صحیح حل هغه داسې دی چې لومړی ښځه مور او پلار د مسألې د حل لپاره ښځې برخه معلومه ده یو پر څلور برخه د مور یو پر درې برخه ده او پلار عاصب دی خو د دې په خاطر باندې اوس دلته موږ په دې مسله ته کراس ځکه موږ کش کړی او غلط ورته ځکه وایو چې مور او پلار ښځه او خاوند یو د ښځې او د خاوند برخې هغه باید للذکر مثل حظ الانثیین معنا دا چې نارینه به د ښځینه او دوچنده برخه اخلي خو په دې مسله کې که موږ وګورو د ښځینه د نارینه برخه د ښځینه دوچنده نه ده دلته نارینه پلار دی د پلار برخه 15 ده او د مور برخه 4 ده اوس د پلار برخه د مور دوچنده رانغله که چېرته د مور دوچنده راتلی نو چې د مور 4 برخه راځي د پلار باید 8 وای بیا به دوچنده وای نو په دې خاطر باندې مخې ته موږ کراس کش کړی نو د مسلې د حل لپاره دې ته د امرتینو مسله وایي چې لومړی د ښځې برخه ورکوو د باقي مال څومره مال چې پاتې شو د باقي مال دریمه برخه مور ته ورکول کېږي مثلا د مور د برخې ته موږ نه ګورو یوازې د ښځې برخه ورکوو نو مخرج څلور د څلور باندې مال تقسیموو څلور تقسیم څلور یو ضرب یو چې د څلور نه ډېر شي 3 پاتې کېږي په دې باقي مال کې بیا مور ته دریمه برخه ورکوو اوس د دریو دریمه برخه یو راځي 2 پلار ته پاتې شو اوس دلته په دې مسله کې اوس دلته چې کله مور ته د باقي مال دریمه برخه ورکول شي نو هغه آیت هم تطبیقیږي چې للذکر مثل حظ الانثیین یعنی یو نارینه به د 2 ښځینو برابر برخه اخلي د مور برخه یوه ده د پلار یې دوچنده شوه 2 شوې نو مسله حل کېږي دې مسئلې ته د امرتینو مسله وایي یو دا چې ښځه په مسله کې راشي یا دا چې خاوند راشي هغې مسلې حل هم همداسې دی نو مور په دغه حالت کې د امرتینو په مسله کې د باقي مال دریمه برخه اخلي نه د ټول مال دریمه برخه ځکه دې مسلې ته موږ کراس کش کړه دا مسله صحیح نه ده خو د نیکه سره که چیرې د دې پلار په ځای نیکه موجود وای یو سړی مړ کېږي د هغه مور پاتې کېږي ښځه پاتې کېږي او پلار نیکه پاتې کېږي د پلار پر ځای نیکه دی د نیکه سره بیا مور د باقي مال دریمه برخه نه بلکې د ټول مال دریمه برخه اخلي یو پر 3 او د ښځې برخه یو پر 4 ده او نیکه عاصب ګرځي اوس دلته مخارج یو 3 دی او بل 4 دی نو 3 ضرب 4 12 راځي 12 نه مسأله شروع کوو 12 تقسیم 3 4 او 4 ضرب 1 4 او 12 تقسیم 4 3 ضرب 1 3
درې او څلور ورځې و چې د 12 نه کټ شي 15 پاتې کېږي 15 د نیکه شوي. دلته باک نه کوي چې د مور برخه د پلار په نیمایي د نیکه په نیمایي نه ده، ځکه د مور رشته د نیکه په نسبت باندې مړي ته نږدې ده. نو پروا نه کوي، خیر ده که للذکر مثل حظ الانثیین رانشي. نو د پلار یو فرق هغه حالت چې نیکه د پلار سره پکې فرق لري، یو د امرتینو مسله شوه چې د پلار سره مور د باقي مال دریمه برخه اخلي، نه د ټول مال، او د نیکه سره د ټول مال دریمه برخه اخلي. یو فرق دا شو. دویم فرق هغه د سکه ورونو په مسله کې دی. د سکه ورونو په مسله کې اختلاف دی. د احنافو په نسبت باندې مشکل نشته دی. د نیکه په موجودیت کې ورونه هغه محجوب دي، ځکه عاصبان موږ اخیستي وو 12 نفر دي، په هغې کې لومړی زوی دی، دویم لمسی دی، دریم پلار دی، څلورم نیکه دی، او پنځم سکه ورور، ناسکه ورور، اووم سکه وراره، او اتم ناسکه وراره، نهم سکه کاکا، لسم ناسکه کاکا، یو لسم د سکه کاکا زوی، او دولسم د ناسکه کاکا زوی. دا 12 عصبه بنفسه موږ ویلي وه، موږ دا قاعده ایښې وه او دا مو ویلې وه چې که چیرې زوی موجود وي، د زوی په موجودیت کې دا نور عصبان دا ټول محجوب دي، دوی برخه نه لري. هغه که لمسی دی او که پلار دی. پلار یعنی که د فرضیت پر اساس چې کومه برخه وړي هغه وړي، خو د عصبیت پر اساس د زوی په موجودیت کې برخه نشي وړلی. یا دا که پلار زوی نه و موجود او زوی مړ وه، د زوی په ځای لمسی موجود، نو بیا د لمسي په موجودیت کې پلار، نیکه، سکه ورور دا ټول دا محجوب دي. همدا په همدې ترتیب سره که چیرې لمسی نه و پلار موجود و، نو د پلار په موجودیت کې دا لاندې عصبات ټول محجوب دي. په همدې ترتیب د نیکه په موجودیت کې که چیرې پلار نه وي، نو سکه ورور، ناسکه ورور دا ټول محجوب دي. دا د احنافو په نسبت باندې مشکل نشته دی. همدغه ترتیب دی چې که چیرې نیکه موجود وي، د نیکه په موجودیت کې سکه ورونه او ناسکه ورونه ټول د میراث څخه محجوب دي، هغوی میراث نشي وړلی د نیکه په موجودیت کې. خو د جمهورو فقهاو په نسبت باندې بیا نیکه د ورونو سره هغه ورونه د نیکه په سبب باندې نه محجوبېږي، د پلار په سبب محجوبېږي. فرق دا دی د پلار په سبب باندې ورونه سکه او ناسکه ټول محجوبېږي د جمهورو فقهاو په نسبت باندې، خو د نیکه په سبب باندې ورونه نه محجوبېږي. او وجه یې دا ده چې نیکه هم د یو سړي د مړي د پلار په سبب باندې خپلواني، او ورور یې هم د پلار په سبب خپلواني، د دواړو د قرابت رشته او هغه رابط هغه یو دی چې پلار دی. نو په دې وجه باندې چې نیکه برخه لري په میراث کې، ورونه یې هم لري. نو د دې مسایلو د حل په خاطر انشاءالله بیا په آینده درس کې به مسایل د دې هر یو بیل بیل حل کو چې د نیکه د ورونو سره مسایل په کوم ترتیب سره حل کیږي او څنګه به یې حل کوو. ومن الله التوفیق. على اللقاء. التقوا د یو ډاډمن راتلونکي پر لور.